السلام علیکم ملګرو، څنګه چې تاسو په سټ کې دا تصویر ګورئ، دا د یو کور پنځه بچي، دا هم د چا وروڼه وو، د چا بچي وو، سیلاب ولیدی پنځه واړه. نو الله جل جلاله دې د دې مغفرت نصیب کړي، دعاګانې ورته کوي چې الله هغه دنیا ښه کړي. او دې ویډیو مقصد دا دی چې یاره د دې د کور کم خلک دي، نو دې سره تاوان کول پکار دي. مونږ لا ټول مسلمانانو نه دا کول پکار دي چې دې سره تاوان وکړي. الله جل جلاله دې د دې مغفرت نصیب کړي. او د دې یو پلار دی، یو بابا دی، یو ورکوټ یې نسی دی، کروڑ دی، پاتې دی، نور څوک شته نه. نو د الله د رضا دپاره دې سره امداد کول پکار دي. په دې سیلابونو کې خو خلکو ډېرو چندې اوکې، او خصوصا حق د دین ډېر زیات دی، ځکه چې په کور کې پنځه کسان